دا چې مونږ راوړی د تاسو کته دان اګمان چوکو دا لاروس نیغه پنیغه باندې صدریافت ته تلید او چار صدی ته تلید یې سټاکتاو ګورا دا چې کم غټ مې یو غنه مړ کیږي کنه نو بیا ورل دا سر لرو. السلام علیکم تاسو ملګری عمران جانې ما ما سره دې زمونږ خوب ملګری وسیم بھائی نن روان یو یو ملګری خوالا غيو پر روټه پروگرام کړی دی وزو بچرتا او کم ځای ته بدل روټه پروگرام لزو تاسو به موږ سره بلاګ انجوای کوئ لار موږ سره وګورئ د کلیف کولاګانې تاسو ته ښایو اخیری اخیری ورځې مې دي ویډیو کوم دا یو خوب ملګری هغه روټه بر لکوم نو ما وی زلاړ بشو چکر بو او سره به روټه مکرو میلوګم شو ور سره گپ شپ بم ور سره لګو او تاسو به موږ خپل کلی دا کولاګانې ښایو نو راځي موږ سره بلاګ انجوای حاجی ملګرو دا چې مونږ راوړی د تاسو کته دا ناګمان چوکو دا لاروس نیغه پنیغه باندې صدریاب ته تلید او چار صدی ته تلید نو مونږ سره اوسئ. نو بس ملګرو مونږ راورسېدو صدریاب ته تاسو به دا ځای پېژندلی او دلته چې خلک راځي نو څه له راځي د دې ځای څه مشهور دی خو به تاسو ته پته نو د خوړلو نه چې مونږ به څه خورو د هغې نه مخکې مخکې تاسو کمنټ وکړئ چې مونږ به څه خورو تاسو ته به پته چې د دې ځای څه مشهور دی دا صدریاب دی وښایه ورته دا کم میاں دا دنا تا کو سو کا نام ہے بے پتی دا دا گرا دا چہرے دا گراس تھی ہاں تو دو مارو خد ہے کدار ابو ہاں ما جی وکیلنگ کو بھی یہ سامان کم دی سہارا تھی مائے بس سامان کم سے واپس کر دے واپس کر صحیح ہے جی چہ تم دی کنا بس رکھ کے تم مکھے ہاں وجہ بولوا صحیح ہے بس کے تک تو تن سا
مونږه چې څنګه تاسو ته وختي د ویډیو شروعات کې وی چې ملګری لزو او یو پروګرام کړي زمونږه د واپس ته د پاره یو ته پروګرام کړي دا زمون کامران بي دي او د سره خواږه ملګری راغلي دی هغه هم در سره ملاو او کامران بي څوک ته او د کم ځای دی او د دې تعارف تاسو سره کوم کامران بي خپل تعارف لګو کوي ملګری سره کامران بھائی بیسکلی دا چار سدے دے زمون دا کلی دے او ٹریول ایجنسی دا یو دلتا چار سدے کم دی دفتر شتا دے او پی اسلام آباد کی غٹ ٹریول ایجنسی دا او بل زمون ہارون بھائی ملگرے دے سرکاری نوکر دے اور سرے زمون کا خوب ملگرے ناس ظہر علی خان او دا دواړه چې دی د کامران بھائی ملگری دی مونږ د دی په ترو باندې ور سره پیژندل وشو او بس اوس ماشاء الله چې ښه گپ شپ هم دی ور سره نو دا نن پروګرام چې کم دی دا د کامران بھائی د طرف نه زمونږ د پاره نو مونږ سره اوسئ او پروگرام به انجوائے کوي تر اخیر پورې خو مای چې دا کامران بھائی به تاسو وایي چې دا څوک دی نو انټروډکشن ضروری وو ډېره مننه نو بس مونږ بلاګ انجوائے کوئ زی مچرته چې مونږ څوک کامران بھائی سرا چار سدے تھا ہل تب یہ ٹوٹا گپ لگو دی سرا اور بیا بتی نمون بزو پہ خبر تھا اور دی مومل تپا دکھی ترا غزے پورے ملگرو دوارا ملاقات دانے چیزا مور سر فرسٹ ملاقاتو
دوی سلور پیری مخ کې مر سره مونږ ملو شو ډیر یو نایس انسان دی او ملګری دا قصې خواږه دي چې څنګه یو انسان خپلې نو ملګری مو مقصی وي نو ډیر مزه وکړه او ډیر خوند وکړو هغه ټیم مر سره پاس کړ نو ماته یې چې تګ هغه یو ملاقات وو مونږ سره نو رخصتي ترې راواوښته سبا نه به نور کړي دي انشاءالله پېښور ته راځي آخر انسانیت پکار دی کنه خدا خلق دومره روان بریک درته نیسی کنه ابو با هغه چینچی بم د شان والی وا او هغه بل به مونږ د شان والی سورلی ویني بیا په ځان باندې نه پوهیږي بس صرف گاڑی در باندې را کټ کوي اورې او بریک نیسی په مین روډ باندې د ظالم بچی بریک نیسی لږ خدای ته وګورئ لږ ځان کې انسانیت راولئ پوه شوې چې بریک نیسی نو لږ سیر ته ځئ او سورلی در نه تښتي نه یو دوه قدمه ورپسې مخکې راشي خیر دی خو لږ خیال کوئ داسې نه چې لکه ته یو کس ته بریک نیسي او شاته درې څلور چې دی تخته کې نو لږ احتیاط کوئ یا قسم دی مونږ به اوس به مونږ به والیو شاته نه به بل ګاډي مونږ والي نو بس بیا به لانجه وه خو بیا بس به نه والو خو لږ احتیاط کوئ مهربان بس ملګرو دا د نن ورځې وړه غونډه کې ویډیو او وړوکې غونډه کې بلاګ چې تاسو انجوای کړ او امید کوو چې تاسو به خوشحاله شوي خندا به راغلي ستاسو په مخ باندې زمونږ د ویډیو سره او دا هغه ملګرو هم ډېره مننه چې چین وایټ کړو دا بس داسې ووایي چې زمونږ ورځې پاکستان کې لږې پاتې دي او یو څو ورځې هم پاتې دي نو بس دا پکې یو وړوکې غونډه ویډیو وه نو تر بلې ویډیو پورې مونږ له راکړې اجازه د الله په امان.